دا تو پرشمنٹ پر تالور ذرا دیکھا ٹرک صحیح دو سلور ذرا ما تا خصوص سینڈ کئی پیدا ہی آقا هم تو سرا چی پا گیم کی او آس شاروخان خیی نو خو ما تا خصوص دبل ٹیپ دا گوری دبل ٹیپ را تا کی گی نو ما تا خلاص کور را غلیم نده دبل ٹیپ پلیز نہیں چھوڑنا ڈبل ٹیپ مکو پرے نہ دے زڑگا صبر وک لائف شیئر کا یم منٹ دا نیٹ گڈ ورڈ دے صبر وک زو تا تا چل خیمہ خو اوس گرین دے اوس دا از دا نیٹ گرین دے و صحیح شو کنا و سی کار صحیح کو کنا یم منٹ ہاں دے باز ما شخا اوس و لیناس سبسکرائب کی گیتا وعلیکم السلام نا حکمت و نا پویشم زا والا گوا گیم والا گوا دیزلی با که خیری طول پرشمنٹی اوڑی زیبا گول که خیری دبل ٹیپ دبل ٹیپ دبل ٹیپ سلالا ترازم انشاءاللہ یومی آشتا دبل ٹیپ دبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ کے بولا مکان اور کو ڈبل ٹیپ پرنس مے پریک دا ڈبل ٹیپ پرنس مگر مے پریک دا ڈس وہا ڈبل ٹیپ ورشا فرنس ڈبل ٹیپ پرنس تو گورا دای زموج امتحان کی ڈبل ٹیپ ڈبل کمنٹس بنداوام او دا کمنٹس بنداوام خراب ڈبل ٹیپ ڈبل ڈبل ٹیپ آفرین فرنس زر زر شا تاس ما مرګرو پسې خپل مرګري مرا حساب आवाज ما مرګري پلانګا تاسو نشي کې کومنټس ماته کې ډبل ټاپ زما چې په دای زرا په ډبل ټاپ پورا کړه ها کنا دمر ګر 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 بنګاس کې ټول ورس کې بنګ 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 ایتو خوله خوله درد نه کې درد څنګه کوي زو خو خوله ایتو د خوله سمره پازابې تو سره ولی بنگ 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 کے چلا بنگ بنگ کوم ڈبل ایک زڑگا ڈبل فرام می سو کوئی نہ صحیح اگا کوما آئی یو آئی ڈونٹ نو سات فرام ڈبل ایک ڈبل ڈبل کچھ زرا پریشمنٹ آئی ڈونٹ گیٹ یو آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ فرینڈز ڈبل یہ پورا کا ڈبل پورا کا زہرا ڈبل پورا کا زویا آورا ایتو ڈبل پورا شو پورا باش یار تما ته خاص په وای سترګو کې مګ خاص خاص مګن سترګو کې بده ورزيږي تما ته ډېر ور کوټه ګوره خو ګوره زه ګوره ګیم وګا ټم به باندې پرشمن کوم جی و دې کاته دبلم پورا شوار څه پورا شو بیا را را شولا اډه مانا نا زړګا ثانک یو سیفان پورا کای مانا نا خدای نیک بخت نن پہ پرشمنٹ کو ماں صحیح پرشمنٹ پہ کو ماں سے پروگرامی پرشمنٹ صحیح پرشمنٹ بکے خا پکے گے منا خا بیسٹ اف تری دے آوال خبر دے پر سار دے بیسٹ اف تری نہ دے مانے سنگل کی دری زارا پورا کا بات پرشمنٹ دتا کوم دری زارا چی میں پورا کڑا پرشمنٹ وکا داو گورا دا پکولے والا بیارا ورسی دو لائف شیئر وکا نور دے ننا پی گم بیائی پاش پا کی پگیسٹ کال کی پلیز قبول کے اے اے نسواری پنشمنٹ وکا
za sabar va case punishment va la aga balana voi mai rega ci speter mande ala bum pe fotografie padai drag ki balasha abra uto uto udai drag che de kana aga ta pasar ki kena padai drag ke sar ki kena za uto gal ta tole gani de drag ki us me nave joda sabar va ka kana la ko der tem den la ko pak yo minute den kama bane chokra pik shi bia Manana da palawana yo jahan manana la de abad la khushala us Wa alaikum salam noor Wa alaikum salam afka hi irfan Ha mana mana mai de go chi shpeter manzai commento una bankra harun za sab kam khalat bi bi zai nasham kana ugora zai us nasham yani N-am irasum. Ce iau eu doa document de-i că n-a bie. Hai, salam alaikum, Abdullah Lala Singh is ever read my comment. Mr. Bacha, yes, tell me. MD, waikum, salam. Thank you, Raisa. Uto punishment eu acaza. Uto, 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 uto. Thank you, Raisa. Uto, uto, uto. Ala, uto. Uto. Game wala ka. Eh, really ban ki ze mane na wakam khana. Mana na te amda se wak dumra khwalai ta ni ni dumra pakole pa sarkada utu hai raisa mana na. Maka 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 na ki ki zadga. Punishment wa ya cha wakam. Cha wakam. Punishment wakam za. درخ خود تا واړه درخونه دي کنه دا دی یو غل تا غټ درخ شته ده خزخ کی جمع کوي خلک دا زما لایف دی لاندې را صبر وکړه درخ ته خیر ثانک یو رئیس ثانک یو شایر ثانک یو سعید ثانک یو کتاب ثانک یو خان ثانک یو عبدلالا اوټو دا اول فنیشمنت وکا قوم کنه دا ګورن درخ لروانم کنه دا پلوسه ده کنه دې کې خېجم صبر وکا چې غنو کې ونه نه خلم دې ته زوس په کم ځای وخېجم د خپل خراب وو دې ته زی سعودیا ته مشته ده او شتل راځي مشته سل شل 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 20 20 اوف Dumra ghat chuti. Ei to ho, ei to is pe khazala re. Kwale. Ha? Vai kana sumra khazala re. Vai kana. Kam de qaziya da khuda ne ek bak de wala. Aura. Ala kan yow miasht watan tazi kana aga yow khazala re. دوه میاشت چې وطن ته ځي هغه دوه ښځه لري اگر ډېر درې میاشت وطن ته ځي که نه یعنې درې څلور پنځه میاشت کې یعنې هغه بل ښځه یې کي یعنې جدید ښځه یې کي زه یې اوس پوره شکمن یم که ته یې دوه یې پورانه لرې او یو نوې ښځه لرې ما کارونه او کنه زه باز ما خو کارونه ډېر و کنه ډېر مشکلاتو کې پاسا وو دی ټول د زمین کارونه دی که نه صرف یو تا پوهېږي په ټول وطن کې نور څوک نه دي که توی کارونه کې نه کنه مشر زه یم کنه اوس بل پرشمنټ ووایه مړې دلته اوس درخ زه چېرته ولټوم دومره وګرځېدم نشته په یو خپو ودرېږه پرېږده ای دی موبایل دلته پرېږده هلته په اخر کې زه په یو خپو کې ودرېږه اخ خپو دغه د څه نامه د دې خپو نه